جنکوړ د خاورې د یو خوږ او دروند مشر شیر سعید دردمن صاحب کلام. شیر سعید دردمن صاحب وایي چې ته مې کله ځان کړې نو د ځان خیال به ساتمه، چې ته مې کله ځان کړې نو د ځان خیال به ساتمه، ریښې ریښې به نه وي د ګریوان خیال به ساتمه. زما غریب خانه کې دا یوه روټۍ هم بسته، ډیوه به کړمه ته د مهمان خیال به ساتمه. زما غریب خانه کې دا یوه روټۍ هم بسته، ډیوه به کړمه ته د مهمان خیال به ساتمه. چې ته ترې نه یریږې زه به نه درته درګورم، محفل کې چې اغیار وي نو قربان خیال به ساتمه. واده یې چې کوله نو اسمان ته یې نظر کړو، ویل یې چې خدای مکړه د باران خیال به ساتمه. منم چې یم غریب خو محبت مې غریب نه دی، ګڼه به کړمه ځان خو د جانان خیال به ساتمه. شاعر یم ملګرو خوښ مې واړه شاعران دي، اثر به ترې وانخلم د دیوان خیال به ساتمه. شاعر یم ملګرو خوښ مې واړه شاعران دي، اثر به ترې وانخلم د دیوان خیال به ساتمه. دا ته چې په کتو د شیر سعید دومره غوسه کړي، مدام به پټوم خپل چشمان خیال به ساتمه، مدام به پټوم خپل چشمان خیال به ساتمه.